د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. قالین مې پکې خور که د سرو پاڼو د ګلاب. قالین مې پکې خور که د سرو پاڼو د ګلاب. اوچت یې دیوالونه د سازونو د رباب. اوچت یې دیوالونه د سازونو د رباب. بیا رنګ مې ورته ورکو د خوبونو د شباب. هر ګل مې ورله راوستو ملیار مې که بلبل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. نرګس مې په غېږ راوست هم میلمه مې کو رامبیل. د څاڅکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ که امیل. نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د چامبیل. نرګس مې په غېږ راوړ هم میلمه مې کو رامبیل. د څاڅکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ که امیل. نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د چامبیل. شراب مې ورته ورکړل بیا د اوښکو د بلبل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. رڼا مې د سپوږمۍ کړه د زهرا پستې غزلې. رڼا مې د سپوږمۍ کړه د زهرا پستې غزلې. خندا ته د تنظرو ښکلې زرکې ګډېدلې. خندا ته د تنظرو ښکلې زرکې ګډېدلې. د ستورو مستې سترګې غلې غلې رپېدلې. د ستورو مستې سترګې غلې غلې رپېدلې. رو رو پې مستي راله د ځوانۍ اور یې کوبل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ که یو محل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. لیجنډ د غني خان